أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هاغ ورز چه وبوایو من جهنم تا هل امتلأتی آیا ڈک شویتا وتقول هل من مزید وبوای دا جهنم چه آیا نور سهم شتده مزید سشتده وازلفت الجنة للمتقین او نزدی بکڑلیشی جنت متقیانو تا غیر بعید نبوی لری. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. دادی هاغ سچ وعدی کولی کی دلستاسو سرا لكل اواب دپار دهر رجوع کون کی حفیظ او حفاظت کون کی دین خپل. من خشی الرحمن بالغیب هاغ سوک چی یریدلوی در رحمان ذاتنا پنا لیدلو سرا پا غیب سرا وجاء بقلب منیب او راغلوی دے پزر رجوع کون کی سرا ادخلوها بسلام وبویلیشی دویتا چه داخل شی تاسو دی جنت تا بسلام پسلامتیا سرا. ذالک یوم الخلود ددا ورز د همیشه اسیدلو د همیشوالی. لهم ما یشاؤون فیها وی بد دوی د پارا هاغ سا چه غواړي دوی په دې جنت کې. ولدینا مزید او دی زمون سره نور هم سیوا نعمتنا سیوا مهربانی. وکم اهلکنا قبلهم من قرن او سمرا هلاک کړي دي مونږ یعنی ډیر شی هلاک کړي دي مونږ مخکې د دوی نه. من قرن دغه پیړو نه یعنی د قومونو نه. هم اشد منهم بطشن چې و هغوی د دوی نه ډیر سخت په اعتبار د نیولو سره په اعتبار د قوت او د طاقت سره یا په اعتبار د حمله سره. د دین مراد هغه فزیکل او ټیکنیکل طاقت او قوت مراد ده چې هغه مخکنی خلق د دوی نه ښه ماهر او ښه زورور او تیز و دینه. فنقبوا فی البلاد پس خوار شوی و هغی پا دی خارونو کی. هل من محیس آیاشت دے سزید خلاسی. ان فی ذالک لذکرا بیشک پدی قرآن پاک کی خامخا نصیحت دے. لمن کان له قلب چی دچا د پاروی زړه بیدار زړه عقل او القى السمع یگدی دے غوگ وهو شهید په داسې حال کې چې حاضر دماغ وي چې حاضر وي چې متوجه وي دی قرآن ته. ولقد خلقنا السماوات والارض او یقینا پیدا کړي دي موږ اسمانونو لرا او ځمکې لرا. وما بینهما او هاغه څه لره چې دی په منځ د دې کې. فی ستة ایام پشپگو ورځو کې.
وما مسنا من لغوب او ندر رسیدلی منگ تسستڑی والی فاصبر پس صبر کوتا علی ما یقولونا پہاغ سچ دوی وائی وسبح او پاکی بیانوتا بحمد ربکا سرد حمد درب خپلنا سرد سنا صفت درب خپلنا قبل طلوع الشمس وقبل الغروب مخکی درا خطلو دنورنا او مخکی د پریوتلو دنورنا ومن الليل فسبح وادبار السجود او د شپې پس حصہ کې پس پاکی بیانوتو وادبار السجود او ورستو د سجدونا یعنی ورستو د منزلونا واستمع يوم ينادي المنادي او غور سره واورته د آینده کلام یوم ینادی المنادی هاغه ورځ چې آواز بو کی آواز کوونکې من مکان قریب داغ زید نزدینا یوم یسمعون الصیحة بالحق هاغه ورځ چې اوری بدوی چغلرا بالحق په حق سرا یقینا یا خوازحه ذلك يوم الخروج ددا ورز دراوتلو انا نحن نحيي ونميتو بیشک منگا جوندی کول کو او منگا مڑ کول کو و الینا المصویر او خاص زمن طرف ترا گرزی دل دی را واپس کی دل دی یوم تشقق الارض عنهم سراعا او ها غورز چه وبچویز مکا عنهم ددوینا سراعا پداس حال کی چه رازغلی بدوی پا منڈ برازی دوی ذالک حشر علینا یسیر دادی را جمع کے دل او دی پا منگ باند دا اسان نحن اعلم بما یقولون من پیجنو خپیجنو ها غسل رچ دوی وائی وما انت علیہم بجبار او نیت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا دوی باندے زبردستی کون کے زور کون کے فذکر بالقرآن پس نصیحت ورکوا پا قرآن پاک سرا من حاغی چاہتا یخاف وعید چی یریگی حغد عذابنا